دا د ضلع مردان چورا تانه ده د اسیچو خستخان پتک او د اسیچو نفیز الرحمن پراتک یو تعارفي میټنګ وشو چې پکې د علاقې سیاسي او سماجی کسانو ګډون وکړو. رپورٹ کورو د ابوبکر صدیق. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأبين إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المؤمن. لكن خلق الحمد لله ده دي دول السيم خلق ده امن بطن ده من مدوس او ده كوابريشن ولا خلق ده ده بات قسمتين اكل كده بكي چې کمنه زمون دي خلق سره كوابريشن نکي دا او ده يو نن مثال ده كنده ده بنا ريموت په خوان دا تر روانه چې ده په فکر چې سړي دي کول ولا سوي دي په فکر قانون جوړ ور سوي دي په فکر نظام ضرور ور سوي دي اخیستا د غریبو د مردان په مرسته هغه سیستم داسې پیدا کړی چې دا غریب غریب یو مردان په علاقو کې کریشا دی یو کرکوړي یو کرکوړي هغه په سیند باندې روان او چې په سیند باندې روان سفر یې کو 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 په یو ځای کې ځنګل ته ورسېد شپه پیرا شپه پیرا نه هغه کرکوړي دا کرکوړي دی کرکوړي ته وایي څومره ښکلی ځنګل دی هر طرف ته ونې دي او رنګینې دي او خاموشي ده دا ولې تپس پر مرغو باندې اټیک کی دا غیر بچیو بل کس ته ورکړه د خلاف مونږ فیصله وکړه سبب دې مونږ چیړي خپل ګرمې دې چې مونږ به په هغه جرم کې تاسو به نه راځو چې کومه کې سوسایټي دا دې کیږي چې شو هوایي فایرنګ شو انډر پایلټ به دغه پای کې بالکل چې کوم دې نو کمپرومایز او بل په دغه جرمونو کې ویډیو سه مونږ باګه دا په خپل علاقو کې تمنه غړي دي خلکو ته ویل چې کومه کې سیاسي بند انا په خپل سره وو ډیر دې دغه سره کړی او دا مو دي چې یو څو جرمونه کوم ځان نه پېښ کوم به سره نه زو دا خبرې وې چې یو ځای په ټیم ډیر نه لرم دا ویل نور نه چې دا خبره کې تاسو بیا ګورې چې بیا دا کوم چې موږ په ګره کې ورته پروګو شو دې هغه یې څه څه په دې باندې او هغه دې زموږ علاقه په دې کې نو بار بار کې نو په دې کې دې خبرې او بار حل لاګي فوکس دا دی چې باندې دې نه الله کا په دې داس چې دې کله وادي تاسو پراپر لګي وې لا کا یو څه چې دا ډاډه دې مکو وې چې دا تاجرم دې کو یو چې موږ په سر راځو نو زما دې هنده وي دا مګر دې چې باندې دې ګین زما د مالی دې پر دې وادي دا دې ناظم سي دي ناس دي ټول مال کا مو دي ناس دي نو په خپل کې اوسې څه ګټه شي انا سوال نه لګي چې تاسو هم کمشن وې دا لګي خامہ خبره ها خپل تعارف کو زمان نگار دے گجرات سابقہ نازل پاتے تاؤ تدل تک پا دغبان نے پہرا لے ہوئے پھول مرغور تھا اور دردی پھول مشران چکر میں مشہور چیرت بولے پشاک کو تسمان دے چے دغا چلے عدنان خان زمو گا دونے نازو لے دغا دے چے اگر مو تدل پشاک نو تسمان دے چے لشاو بسا حضرے گئے نو بس مو گا خوبی آدھا حکم تعمیل کو وہ دغا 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 چکر میں تانے دغا بار خان څنګه چې تاسو وی چې را د مومه ان شاء الله تعالی تاسو رب عوامو دا د وچ یو بل سره انډرستانډینګ نیو دا څه کوم چلی دا د یو ګاډي دوه پای چې تاسو تاون چې کوم دینو